أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العلي العظيم. نو خبر خوتشته د سره څه معلومه ده چې دا د بني اسرائیلو سره چې کومې معاملات دي، معاملات دا معنا چې د الله تعالی د طرفه احسانات او د دوی د طرفه په بدل کې ناشکري و ګستاخۍ و بې شرمۍ و بې حیاګلوي دغه را روان. نو اوس دا چې موږ تلاوت را شروع کړي دا شپېتم آیات دی. په دې شپېتم آیات کې د سورة بقرې دا دولسم نمبر معامله ده. معامله دا د دام د هغه وخت ده چې دوی هغه د کیه په میدان کې اوسېدل. پرون مې درته وویل چې کیه اصلا و تحیر و سرګردانۍ ته ویل کېږي چې انسان ډېر سراسیمۍ سرګردانۍ. نو دې میدان ته یې د کیه ولې ویل؟ دا کیه د ده نوم نه و، خو بني اسرائیلو ته په دا ځای کې دا مشکل پېښ شو. اوس نو د کیه شله، د کیه شله معنی هغه د دوی د حیرانتیاو، هغه د دوی د پریشانۍ او د ستړیا شله چې لارې نه سوه وړی، بېرته مصر ته تلای نه سوه ولي، خو دا جهاد څخه دوی چې و ځان یې پاته کړي چې موسی علیه السلام ټول ته خدای به ولاړ شي. نو په دې شله کښې دوی څلوېښت کاله تېرول په دې میدان کې، په دې دښت کې خو ډېر مشکلات پېښېدل. یو مشکل یې د اوبو، په دې ځای کې د چشنګ د اوبخور دغه نه و. او دوی د یعقوب علیه الصلات وسلام زامن، خو دوی دولس زامن و، هر زوی یې جلا جلا قوم پر نامه باندې درلودې، دی نو مشر و سردار و. نو دولس زامن چې دي دا دولس قبیلې وې د بني اسرائیلو. نو دوی چې اوبه غوښتې موسی علیه الصلات وسلام ته برول شه، اوس دلته د اوبو څه چاره کوې په دې دښت کې؟ دا ته نبی، دا تا ته الله تعالی معجزې درکړې، خو زموږ د اوبو چا راونهسته، نورې کیسې خو ته هلته پرېږده. دغه ځای الله پاک وریادي، وایي ما په څه رقم خارق العاده طرز دې ستا اوبه درکړې. اوس که سړی به ستا دوې قبیلې، دولس قبیلې اوبه یي، خو دولس باوړۍ غواړي چې په قبیله باندې وایي، یوه باوړۍ اوبه مه ورته کاږي، په مچ اوبه یې کې. مګر دلته الله تعالی په خارق العاده توګه چې دوی ته کومې اوبه ورکړي دي هغه بیانوي، داسې وایي. و اذ هغه وخت در په یاد کړي، دا خو طالبانو تاسو معلومه ده چې هر ځای وذکر به ورسره وایه چې تاسو در په یاد کړي هغه وخت، هغه ایز نو هغه ظرف دی زمان در په یاد کړي. ایز هغه وخت استسقا، چې استسقا وکړله موسی علیه السلام. استسقا خو نو شناخته شی دی، موږ تاسې هم پېژنو. دا اوس چې دا
دا خوشکسالی راغلی هر کال برا خلق سروز علمائی دا مشران دا لکی بلاش سالا تزاری کی سقی ابوولو تویل کیج اس چسقاوی استفعال باب دی طلب دو ابوولو چا اللہ پاک مرستاس ابوول غار مر ابک ابرا لراراک نو و اذ هاگا وقت در پیاد کی ابن اسرائیلو استسقا چی استسقا وکرده ابوی وغشتلی موسا موسا علی صلاة و سلام لقومی هی دا پار دا خبال قومی وغشتلی نو خو قوم پر در آتول سو بل بل خواخی چارای بل امن در لوده دکه ودره دا چوست من دو ابو کار راوک موسا علی سلام اللہ تلاس بورتو که چی یا اللہ دا خلق خو ابو غاڑی نو خو ندا ورز دا ندا میاش دا سو که دا زان سر سنگ ابو بگرزی دا بل زای بیت سنگ راوڑی دا ابو فقلنا علا وی مرر تویر اغضرب بی عصاک الحجر اغضرب چی تووه بی عصاک پلکار سرستا عصال کرده و ایده کشه ده خطاب ده پرده بی عصاک استا پا لکاره الحجر دبره پا وها پا ده لکاره که چه ده چه ورسخه ده ده وی لس گازه و لس گازه چه مانه یعنی ده شرعی گزونه چه ده اغا ده مرش چه اتا بولو ده رکن ده اغا تا اتا پا پشتو وای ده ده گوته ده سره تا در چنگلی پور ده نوز ما ده نده متوسط انسان ده متوسط انسان ده در میانه مانه پارز کده اجسه دا ده پلاس باید ده و دیه چه لس که نوزمور ده خپل گزونه ده چه وست با بازار که تکر خلق بخرسی ده دیه نو یو گز بازنی جوریش اغا نی امرش چه پو بو که چه وی بغت حوزه بحران و پلیجاست ورولیدو بانی نمرداریش چه لس پلاس که اغا لس پلاس که پا ده گزو بانجی پا ده بل گز پا میتر چه گز که یه بحران پینزه پا پینزه کش دیچ دیس این پینزی دیس این پینزی ده غا لکاره چه ده موسیٰ علیه سلام ده خط سر برابر دوغا نلکاره و او ده لکاره و ده کم از اپا لکاره که ما سر دی لکاره وی آدم علیه س دا جه لکری وردوالی دوغه نکدر و دا ساره به علت دا سیبو دیوه لشتی و ساره دا رکم دا بلگی دی رو نایم دیتا دا شپیور که و لادوار دا خارق العاده که او موسیٰ علیه سلام تا ورسی دل چنگه کسه خمال پا تبسیل بیا کرا کرا رازی دا گرده دا موسیٰ علیه سلام تلت خمش گرده نده ویلی دا بیا آغا وقت تا ورسی دا آدم علیه سلام سلاس پر لاس شعیب علیه سلام ترسی دلی و موسیٰ علیه سلام چه ده فرعون سو وتش ده دیدل که مری و که اغیر سبب عراس ده خیر سر ده اولاری ده شعیب علیه سلام کلی ته شعیب علیه سلام هم نبی و اغیر بیا دیر مال ده رد رو دل تقریبا لس کال ده دوریش پنی ور سر وکره اغیر پا بدله که خپل لور بیا پنی کاور لر وار کره نو اغیر یو لکار یم یاداشت ور لر ور کره اغیر لکار ور سخه و ده درسه بیا سا که استا پا لکار تا ده امامولی لکار نوست ده درخت سپره کره ده اغیر زیف تاریخ ده سر روانه پا جای لکانه وو وحد سوک الحجر را دباره پا الحجر که لپلام تیس پویری الحجر معرفه ده پا جایی که دو احتمال است یو احتمال دادی موسیٰ علیه صلی اللہ علیه وسلم چو کوهی تور تطللی و ال تا یو دباره پرتاو وای دا جای دا غطوالی دو نوله که دا انسان که کری جبریلی امین ارتوه لباره ارتل دا غطه در سراواخ لده یو پا جای دباره که یو تاثیر ستا یو شان لری ارو داغه دباره را خست چو دیگه یو کردار داو اگه بیا بل زی قصر ازی تا پاسیر رو راوڑه دا زی بل دی خودل تا وست زورت پیرسو چی در دباره تیس پا پیشنی پا بنی اسرائیلو که داغه دا عورت پر چول دا چندو مسالا نو ارسوک چی بلا بیدی بلا بسور لغر ودر دی بلا بو بو تورار دسی برتا برا خطی کانی بیا غستر دا باک لچار با کاشه تا دا گوره چلس لغر لن بیش حضرت موسیٰ علیه صلی اللہ علیه و سلام خ تر نبوت د مخ ام د انسانیت تقاضا سره برابر هغه غیر انساني کارونه نه کوي موسی علیه السلام بلنګ وهی بیا بلنګ بی دی بارا وایر دینو نه کی پر ځان پر چوان نه پیشي پر ځان نه کی شانه پیشي څه پر کې دی ګر له خلک لسر بیر دی ځان پټي دی حیا دی سیستم مخ د خایو مریض لري د خایو مریض یا سوي چې چورای برای کلمې د خایو وزای تر شبکې بارنو خایم ایمې دوغه نه کدرس بار خو دغه شرمیر دی مریض دی چورای دی کلمې د زای تر شبکې د خپل عیب پټي نو دای سالم ندی او انبیاء علیه الصلاة والسلام چی دی اغا اکثر بیشتر دا شکل دا لائر چه هم دیر سالمی دا خپل دا صورت دا شکل یا دیر شایستا و حسین یا دا جسامت و دا صحت پلاس پیازم برابر نو علا عز و جل غشتا چی دا غا دا دا مسالا دوی تا عیانان شکارک انو اغا دا بارا دا دا سورسخ دا دای خیگردی خود کوی توی را ورد یو زای لنبیج برای دا بارا کشش و درود پر غارم یا یواله خپل کالی پر دباره وسوځي
کالی چک شیشو لبوت اشوا لیودی دبارة پاواس و گلیج کالی پی پیچیلی میدانه پا بخاری شیلی که دا حدیث رازه مسیح علیه صلی اللہ و سلام اریان سوش کالی یورد وسخو لادشت دی چوک نست دو بوت پسر او غرد دی ناری دی ثوبی یا حجر ثوبی یا حجر ثوبی یا از ما کالی را که ایر دبری دخدای بنجید ما کالی را که دبار اغرا کم لکه دا پشبار گل گلیج پا میدان ما دی پسی زغیلی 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 اغا پا کلی کرار دیو دیر اغا تا مجمع دا دا خمانس که دبار او دلدر دی پسی را ورسیدی دل تخرج گور دو دایل اصل پر ولی دی آغ مریضی چه آغ داده دشمنان و پدیپ سوال گور دخرج ولی چه سالیم انسان دی داده دا اندامونه چی دی پرتغالش لان یا آغ هم جور سالیم دی نو دیگه دبر یه داغ کردار ادا کردی و نو دا آل حجار چرا ای پخشی که اگه پلام دا فرد دا عهد خارجی دی تیست چه فکتاب بکی واس الله ارتوال چی تو و ها پس تاپ لکار لکار خو معلوم است پداغ لکار آل حجار آغ دبارة چرا ولی داده دو کوی طول چه جبریل پلاستر کرده پا آغ دبارة پووها و یه دوباره تلوار آرخ در لود. پا آرخ یه لکه دی انسان استرگ داشت دریاس ترگی در لود دلیه دریاس زاینی در لود دلیه. تا داغ زایش شد دو وحل و براش روس بده. دادنیشیان چیجی خارق العاده چه خو پر اگه سربره علاه و تعالا پیوکارش معلق کری کنید او بنو چه دن نوای وحی علاه پخت در دوباره نسبت رایسته خورایستایش بیه. دای انسان تا داوش او ولش تی و تکار کواه. تیوت حرکت که وابارانو به استاپ کار که الله تعالی برکت آتی. هوکی ادای خبره پداق الپاز نوست چه خدا ویت حرکت که وازه و برکت که خدا دیس نوایی داد اسبابو چی وگوره داغ اسمال میج نه الله پاک ول کی او هدیه لکار ور سرکه پرسلور سر طرف دریه دانی چنیز نیو گردی جنو دریه داد دولس کردی دولس قبیله آغاز زایت الله پاک داغ خارق العاده کار دلته بلا مسلسته. آقا داره چه آقا کسانی که داغواری قرآن گرده بر عقل بناکی، دا ادیان گرده بر عقل بناکی، آقا لکه دازین ساینس دانان جوری دیگه چه ودیاته چه قرآنی کردن داده ساینس بر کامرا واری، داغ لکه داده چه دیگری، ولی زموج عقل داده غدا چه دوغان در برد علاه دوغان و بزن رای ساینس داغس قادری مطلق داده چه دوالس قبیله پر اوبکی، مگر به هم داده دا پاره چه دی داخله دا عقل دلاری ور بنده که. نوع علماء دا جواب لروکی دا دی سوال خدا غا دی شا دون خدار دبارا دا لکه دا انسان غا او دا جسر و دون او براوزی پر مزکا بانکشش دا مازی او هش بارد وولس کبیلی دولس قوم پو بیج ولی دا تقریبا سلویشت میل دوغا نوش دو دا داشت دا گر دا لکه تا چوبور لروار که دا کیج مروه هو ولی کیج پدیشیان که علا خواسی ایش دی مثلا ار دبارا دا این روبا کار کیه ام اقناتیس یور تا وایستی شغل کردن دلت پتانه اوت رالی پداقت که گرزی میخونه پترولی خبر داد باره جوتی مقناطیس شدی داخل پزان که داره داد پغرو که کانی داره داد لکه عقیق چرا اوزی غم پروژه چرا اوزی یا قط زمرد چرا اوزی دام داغش داره داد مقناطیس دا این رو باچی یور تا وایت شیرا کشی نداولی پدر داره که دا خصوصیت پروتی داوست پنازان تجلبی کشی پابل داره که ندی پرو راسی پلاستیک ندیده یا تسبیج کربا د کربام د خصوصیت هغه به اوس پنه نکشی چې خاشو جنیش دی که خاشه په ځم چر کشی د ځینې تارون دي ته سپوزم په کانچ لیلونی دي سره د څه کستا په بوتو سیم مشل دی ببر ببر و در چاشه کی ورنځه کی د سره دغ شالیش هغه بل د گیټی د پم بو تر بیان پر رپورت کیش په دغه موجودات کی چاله کم خواص یشی دي دغه دبره چې د جبرئیل ورکر ور شوول وشته ته در سره واخه په دې کې به اعلی دغه مقناطیسی قوی شو چې د مزیک چې وبره ک شواله وسپنه نکشواله خاصه نکشواله پرته پر مزک و چې د مزیک په اطراف کې کم ځای او بج اعلی دغه مازی بټنه ورشته بټنه د دل کار او چې مازی په وها چې ویل د مزیک څخه د مزیک چې په ار ځای کې وبې را کشواله پر دې دوه سره کې باندې تقسیمه وله ار چا خپل چې نه پیژند چې د مزد قوم ورده غټوالو چنواله درلو چې قوم به ډیر نو دغه ډیر حساب چې لږ دغه لږ حساب وس د ډبلې په باره کې علی فلام د پاره د عهد ته چې و پیژند چې مطلق د باره مراد چې ار ډبل سی لکار ور سره کړ هغه خاص لکار و چې هغه درا وړي و د کویتور څخه چې هغه واقع هم ما درته بیان کړ چې پیښه سوي نو فقلنا مجور طويل علوي چې یغدرب تو وه بیا ساکه ستا په دغه لکار سره چې دا جنتی لکار در څخه د الحجر د ډبره هغه خاص نو چې د په وهل فن فجرت من حسنتا عشرة عينه فن فجرت را وشو دی منه دغه ډبره څخه اثنتا عشرة دولس عينن چې نه دا الحجر بلا جفلام داغ احتمال ليش دا فارد الجنس
جنس دبره چې اره دبره ده په ویو اخلاص خو الله پاک هغه قدرت پکې کړی چې او برابرته کې دا لازم نه ده چې خامخا به د خارجي د پرمال د پلان دوه احتمال لري یا خاصه دبره یا الحجر جنسي ده جنس دبره ته ما زو دبره واخ معجزات خو د الله زور په پسې دي موږ په دبره کې وب نهسته نو نو دا پر هغه سربېره باندې قاضي بیزاوی رحمه الله دا غره کوم اشرف علي ثانوي رحمه الله د په نقل سره د قاضي بیزاوی څخه نقل کړی دی چې اوس دغه عقیده چې دا چې موږ بیان کړی چې دا نو داسې د اوبو را کشول کول دا د دغه بیجنانو چې د اوغو خوله بنده سي چې په دا موجودات کې دغه تاثیرات څه هغه د په سترګو لیدل دي بچې په دې ډبره کې دا تاثیر شته زموږ د مؤمنانو دپاره دا جواب ته ضرورت نشته موږ وایي الله پر دغه قاضي دی چې دغو نکاڼي څخه دولس کینې را وچي موږ خو د الله پر قدرت ایمان دی موږ دغه ضرورت نه لرو چې په جر ډباره کې داسې مقناطیسي قوه وه د مځکې د شاوخوا څه اوبه را کشولې دا د هغه بېجنه چې سوال کوي بس جواب یې دا دی دی نسي ویلی چې دا تاثیر مو تا په ډباره کې لیدلی ورته دغه تاثیر دې ولې لیدلی دی چې اوس پهنې را کشي دغه تاثیر دې ولیدلی چې پلاستیک ځان ته خاشیې را کشي هغه هم دغسې یو تاثیر و که هغه جواب نه وي د هغو بېجنانو خبره نه وي زموږ عقیده دغه ده چې که هغه ډبره وي که بله ډبره وي چې موسی علیه السلام یې ووایي الله اوبه ځینې پیدا کولی شي دا د الله تعالی قدرت دی خو بار تفصیل ترازو فان فجرت را و خوټ کې جرا و چا دې من هو دغه ډبل څخه اسنتا عشرته عینا دولس چنه دا عینا ته مز دي دا دولس چنه نو سره ګډي وړي به جنجال پېښې دي یا قد علم علاوه قد فتافق سر علم پیجن دلې کل الناس هر سړي مشربهم اغزای د چشول معنا چې دغه زموږ ګدر دي دغه زموږ اوګاد ارچا خپل اوګاد پیجندل ولی خدای چې بده ورس قبلې به ارق بلې مشر درلودي نو الناس چې دي دا دا سړی ته ویل کېږي هر سړی معنا هغه مشر د دوی چې و هغه پیژندي مشربه هم هغه ځای د شرب مشرب خو د ظرف څخه ده هغه ځای د شرب چې دغه زموږ د چشولو ځای دی او الله وایي زما د طرفه نو څنګه ورته وویل زما کلو خوري اسپې وسنو هغه منو سلوا خو تېره سوې ده چې هغه خوري واشربو چشنګ کوي د مخه خو هغه د چشولو کار هم ورکاوه او اوس مال خوري چې اوبه غواړي واشربو چشنګ کوي من رزق الله د الله د رزق څخه دا د الله رزق دی منګر هو یو شرط ورسره دی هغه کوم دی ولا تعثوا في الارض مفسدين ولا تعثوا تجاوزنا مكوي في الارض فجمزكك فدس حالك مفسدين شبه ساتك ونكياس نخدغ انعامونا دا سركيج مانو سلوا مقرر دولس چنه په داش لري ته مکرر دی په کې ډبرې چې وبد تر راوځ نو اوس خدا په صد مکو او بل ستا په صدر اندازې تیر دی دا سړی نه بره خلق متر کې بره پک تر پک نو تر چټه پوری نو یو بیا مری خدا ارچا چې کې نو دوغه نه بیا مری خپل نبی پازه به نبی ته مشکلات پیشه نو کدا سیس دا خبر ده فهم ولا تعثو تس خروج مکوي په ارغده پمزکه کې په څنګه حال کې مفسدین چې فساد کوي کې فساد خود سره دی مګر دغه نه تجاوز نه مکوي چې انبیا په ولاړی وته علاوه دا غنه هی نور سره ملګری سوی چې هغه نعمتونه نشي جان کوا خو دغه فساد مکوي چې در تجاوز تر حد باندې ګل سره در اندازې وبځي نو دا د ولسم نمبر معامله او په دې آیت کریمه کې چې الله د دوی سره کړی ده خلاصې څه دولس چې نه دی او ډبرې څخه ورته راځي سر وڅ کلا کړه بار نه بوینګسته نه باوریسته نه بل څه فقط یو لکړه د ور سره کوي او به خټ کیږي الله ورشه دا کار د بل چا سره نه سوي دي خدا کار ستا سره اوس نو د دې بدل خدا غو چې احسان ده الله او منی ایمان راوړ پر نبی ارمنه او کته نبی ان تعذاب سره کیسه جرلسم نمبر یو وشتم آیات جرلسم نمبر معاملات وإذ قلتم يا موسى لن نصبر فرن مود شوي فها غايات كريم ما كيش قالت كير سوي وش غات فينزو سمو وإذ قل ندخل هذه القرية مر لا كل تداخل سي ما ولا غخ خبر خورست واسلم قدام دغ خبر دخ قصش على فاك في ترتيب نبياني نو آغا زاي أسرى لي شبار دغ بانا ورتجول سي جزانو نو ده شلية سوراس وكل تولارس تدون كذا ده يترتزقكم يعني غوالي ده آغا زاي دي وس الله وإذ در فيات كي هغا إبن إسرائيل هغا وقت قلتم چتشو الباسر را تورس واس جرګه ما جوړ کړ مشران ته چتشو ورسي موسی عليه السلام ته ورته دلی خو مولین نست دلی خو بادرنګ نست دا خو زما راو ورته کیش و اذا غ وخت فیات کی ابن اسرائیل قلتم چتشو ویل چاته موسی ته څنګه ویل یا موسی اے موسی لن نصبر لن نصبر مش به هیڅ کله صبر ونه بیا غلن د نه په تاکید د پاره هیڅ کله به صبر ونه کو علی طعام واحد پر دغه یو قسم خوراک دا تعالی دی چې سر وکړ ار اور ازمانو سلواد منو سلواد اگر څونه پاکیزه و خو الاده طیب نوم پرې شو طیبات د اسمانه در تر راځي بل دا یو خلق کړ د مرشي پر سړي غمیش فدعو ته وغواړه د نازموږ د فار موسی ته درخواست وکړه فدعو ته وغواړه د نازموږ د فار ربک دربه څخه خسته
ستا دارا با او غارت کم کار یو خوریج چرا او باسل لنا از مرد پارا من ما دا اغشی آنو سخطون به تو چرا شنکیه الارض و مزکه چه مزکه را شنکیه و تا دا غشان پا دا مزکه پا جاداشت را ترا شنکه دوالت شنی خواه اغشی آجرا باییر و تا وستر کاری پا جا مزکه را او باس اغا نو چی شدی چه دا مزکه را شنکیه ناجوگانی پا کردی یا من بقلی ها دا سبزیجات چخه بقل سوزی تو ویل کیر پالک چه دا مثال پا تور بندی دا بانجان دی و بایدی دا من بقلی ها دا سبزیجات تا دا جمزکی و قثائی ها دا بادرنگ تا دا جمزکی مزکی خو بادرنگم که خدا دا غا پرا و باشه و فومی ها دا غنم تا دا جمزکی غنم تا لکه حنتا چوائی فوم هم ارتوائی دا غنم تا دا جمزکی خو کچا مو پا کار دا غنم پا کاریر و عدسی ها دا دال تا دا جمزکی دال تا عدس ویل که جمسور دال دی ارتوائی و عدسی ها دا دال دا جمزکی مزکی خو دالم را باسی نموش پا جداش کتی که خو دالون را جراش نکی و با سجه ها دا پیاز تا دا جمزکی پیاز کمه جی خو پیازو پا کاریر ورید یو څو شم فرمایشی په صراحت ذکر سول یو څه د مجمل سبزیجات سبزیجات نه برای یو دانه دی خدا فرمایلی کښ خرچې سبزیجات څونه قسمونه لري هغه الته بقل کې ذکر کی من بقل ها د سبزیجات څخه په سبزیجات کې د یو څو شم په نامه برایت کې برای الوقثائها د بادرنګ څخه او فومها د غنم څخه د مزکی وعده شهاده داله د مزکی او بصله ها د پیاز د مزکی خو ته خدای ته وایې چې په مزکه دغه شیان ته راوښنو مزکه کم نه کوي ستا مشتمانو سلوانی ولې مانو سلوان خو د مزکی د قسم نه واغو خو د اسمانه ورېدل دې د مزکی د شیانو شو کې دې چې د مزکی شیان ته راوښ قال موسی علی السلام ورته فرمایي په جواب کې اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير ولتر كم خرج يا سن مغزي اتستبدلون اي تسف بدلك اخلي ورا ده همزه دي استفهام ده بدلك ايش مش تشوف شات اي ده خبر ده اسد اتستبدلون اي تسف بدلك اخلي الذي اغى شيء هو شاغ ادنى كم ترين دي كم درجه دي وجه چې شي د خدای بندگانو پیاز چې شي دی او پلانې چې شي دی دا خو ادنا ادنا شي دی دا تش اخلي بلذي په بدل کې د اغه شي هو شاغه خیر او ګټور نو ته مانو سلوا وګوره سلوا خو چې وخه د کرک کباب سی وغوښتي نو خو دا کباب نه خوري وازه دا نه کوم زه وژه غواړم زه پیاز غواړم زه ګنده نه غواړم دا وس نو ادنا شی اخلي اعلی شی پرېږدي نو حق خدا غره کړم نو کې عقل خو اعلی شی اخلي موسی علیه السلام په دغه تعجب ورته ښکار کوي بره راځه په خاله یې اتستبدلو ایتیس په بدل کې اخلي کم الذي اغه شی هو چې اغه ادنا دی اغه نه اغه تیر سی وشي ان شاء الله بدرم کو اغه بلای وي دا کیس اخلی بل لذی په بدل کې دا هغه شی هو چې هغه خیر نه خیر دی نو خو مانو سلوا بر پر ځم کته کینو نو دا غشي ان غواړي نو چې دا کار کوي اهبطو مصر اهبطو ته ستاسي مصر نو مصر ته نو لار سي مصر او شارت دلته ګور مصر ذکر سوی طالبان کوم مرتفعم پرون چې په غایت کې ذکر سوی اذ قل ندخلوا هذه القريه التد قريه نو ذکر سوی دی. نو وای دا فرق نه لري ګایګای چې کلی غټ ام برای خلق شار بولي د دې رټواج د خاطره څخه نو یا قریه یا مصر خو د دې مصر دغه معلوم مصر نه د مراد شدید نه وتل و وسالته بنجان یا غلار خو الله نور لک یا خو دې سرګردان یا غلار خو نش پیدا کوله دا دشت نه جې غټ کلی نو الله پاک بر او شواسي دا سی او کلی ته شواسي په کلو کې دا شیان ستدان په دشتو کې نه ستې په غرو کې ودل ته مولي کما دې ته ګند نه کما نو لاس په کلی کې بخاري وکاج بر بمبرونو چله مزي کې باباته بیا برون ته ته مجانی و بر به ته ګند نه درکې دا دلته نه پیدا کیږي خبرت من فهم دي اهبطوا دغه اهبطوا څخه بدا دلیل نه و چې دی لکه په اسمان کې چاله ټول اهبطوا دا اهبطوا دا منه لکه موږ تش په خپل استلا کېم دا شوی دلته سړی ګرځ او راز ورکه مپشن پر مازی نه ته چیرې وې چې نن ګرځ او راز ورکه دی وسه نن بازار ته شو اسولم نو دی د اسمان ور شو واش خو چې خاطر ولرځه برای خلک شوا بوجه نن ثاني علاقه ته شو وسوي وم درک نو دان دغه څه د چدې دشت خو څخه کلی ته چې زیګو کې کلی ته شو وسو دا نه معنی چې دی لوړ یو ځای و دغه ځای څخه اړه پکې ور وګورځي ورځي دا نه چې تا ګم راځي ایه به تو ته سی ولار سی شو وسې مصر و یو شرط دا مصر نه نه کیرا و مال خاص هغه مصر نه دی یو غټ کلی د کلو څه دا شیا بکش کیږي دا نو کلیواله گزاره دا ورسره په کلی کې ګدنه پیدا کیږي په غرو کې نشته فإن لکم ما سألت فإن بشكل لكم ستسي دا پارش تسي كلي تورسي ما أغا شيان ستسألتم شتسي غشتنا وكر دا دي غشتنا خود المعلومة دا درخواستي أغا دي مخي كيرسو تج كمي غندني و كم بادرنگان شيان غير دانو پا كجي كستا فإن بشكل لكم ستسي دا پارا ما أغا سجي سألتم شتسي سوالو كي غشتنا وكر چيرو پا كجي كي وام دا پيدا كير دالتا دا غرفة دا گورو كنس
تر دې ځای پورې د دې د عمله معامله خورا روانه ده چې ګوري من او سلوا باندې هغه د ارژې بد دي دی ځکه د نیا غواړم دا شیان غواړم هله بله دغه نښې وي ده دغونه احسان ده الله د طرفه چې د ډبرې پاک صافي اوبه راوځي د ډبرې څه چې راوځي خو هغه خیرم نه وي ګاډې د فلټر بالا یي خو د صافه ځای څخه راوځي او داسې خوراک او د ده غوښتنه ده الله عز وجل پسې وایي وغضربت عليهم الذله والمسكنه وغضربت نو ووهل شو عليهم پردي الذلة الزلت والمسكنة أو مسكنة فسكي مسكنة كده يوصوك شي مسكيني بيسيا نلري بارد داي دا خبل زان هم تر نورك شتا گاني غات خواهشات نلري خلق شا غاية غاية وجغي بارا ورو ورو مش خلق ومجلس اولا اكو ورگردي گلاوك بمجلس نور گردي دا داي اخبل فسكي نو دا مسكنة سر فسكي لازم ايمانا فسكي دا مانا چه در رتبية في لحاظ با جده اكشتي الا پاکو پردی زلت چه دای بزلیل و خواری او مسكنة فسكي دا پردی با جده وو احل سوا و اغدوری بات تا مانا ولی وو احل سوا اصلی در با داغا تا ویل کیجی کتیسی پا جه خبر با جده پویجی پا خواخو دا پیسی داغست دا کاغذل و تون نوا او نداغست دا وسبنی و دا جل و پیسی و پیسا چه یا چلی دا یا دریهم و یا دینار دریهم چې دی هغه د سپینو زرو جوړې دي دینار چې دی هغه د سرو زرو جوړې دي نو به اینګر خورکۍ ناست سپین زر بی بلول غالبا ورته پراته چې ما زیات ټپی جوړې کی امو سایبټ کی چې واتر بل در نه نه دا چې بغیر د جوړې کړل بیا نو فولادي وسپنو پاغه کی به هغه د بچا مهر چا بچا حکومت خو ځرته یو مهر لري هغه به پکښ کې نیوښتا ځینې ځینې دراهیم به وګر سره به قل هو الله پکښ نیوښتا بیا به نو دی پر سندان کښې شو دا دریهم بارے بیا غبل پولاجی مہر دل تے پر برابر کی تے جو سمے پیولی شٹک وانی درز چھ پو بیا وا اگ نقش پ ج شکی بلی کرو پ ج دست کی اگ بہ اوغ درہم کی پدا اٹ کی بکش نست کی دیس پ خبر پ ہیر یعنی الت پ غالب کی نوشتنہ و چہ الت چھ دی وی سو یا پ کش نس لی پلا بدا د زرو یا د دینارو شکل جوڑا و گردی اگ نقش پ کش دی یا اگ آیات چھ دی یا اگ د بچا نم چھ دی اگ چھ اگ ورست پ چ کش پ کش کی و اگ درب نو بارا پر د نقش بیا د گوت پ مشول بن خراب دی دین بارا نہ خراب دی بارا پ اٹ کش رسید اشی کی دیس مزمن پ ایر وسم په دا اوس پونه کې نه دا انګریزي توري چې پر لیکل کېږي پر پانا باندې لیکل دي مثلا پر پلاس باندې لیکل خو هغه اټ کې نه استي دا هم دلته الا دغه تعبیر وکي چې د دوی سره د ذلت او مسکنت ما دغه لازم کې تاسو په اړه فوس کې ورخ شلې دي په اړه فوس معنا دا به په یو پیړی په دوی پیړی بیا ولا خد د ذلت یسته کې ولې لکه هغه په اوس پر کې چې هغه نقص څنګه بل د پیړی پیړی په کې بیا ځنځل کېږي کني خو دې سبا علاوه چې و ونزلت عليهم الذله پر دې ذلت را نازل شو خوار شو الله غدور بت و اچ پر دې دغه شکافس په بدن کې نقش د هغه رقم ذلیل شو ولې خود نه د هغه د الله په نعمتو کې او د نبیان په خبرو کې دینه خړی کول ځان یې دوی وسته کاوه وغضربت ووهل كرسو عليهم فردي الذلة وزلت شدي بقرد مرزليلي دبلت الأمر بلاندي والمسكنة ومسكنة فسكي شدي بخبل زان كفل زان تبعول ونسور كوالاي كتواولي خوز لابد إسرائيل سرقا بقرد دنيا بولا رزني ولا رد دا عارزي دي بخبل زان كده يوز زليل دي بج إسرائيل دلت أمريكا يشاتا ولا ردي بلغوندا دي أغبا دي بغيشتيني ولي دي خدا ګرد دنیا و دا امریکا ته چې دغه زمړی تا په غیش کې ول ته دای است کچ خلګه سره وخري اوم دا اصله حزو رته ولا که ساغه د شیګار په خوای او پاچاو کرسه وی د ملا خمینی نومې دی هغه به ویل چې دغه دوغه نه ډیر مسلمانان او د غلش بنی اسرائیل ول خو زمور خو چې یو یو باټلی یو یو ستل او برا واخلې پر دې ورچپک ورسیلا به په خدای چې ویش مرمۍ ګر سره غواړي نه مرمی غواړي نه فقط کې مسلمانان په اتفاق یو یو ساتل اوبه پر وچپک چې ور وچپک سیلاب وړي اوس چې دی قوي دي اچې شاته بل اوغه چې دا خلک د امریکا ته د دنیا غونډه وای غونډه دغه باندې خو یو لوچک دی ګرد عرب په ولاړې د روج د بنی اسرائیل مگر شاته دی تکیه دی کله په خپل ذات کې چې د اوغه بندگانو کومک ځنی ایسته کې په دې کې ذلت مسکنت الله دغه سټین پر د اډو باندې ور وهالي دي دوی چې ارڅ بربریت کې د بل په متکا بل چا چې الته تکیه کړي کنه دا د الله خبره صادقه ده نو پر دې ذلت او مسکنت الله وای وو هل سو هل سو دا معنا تر قیامت پورې به دا پر دې باندې اگر چې حج سنه کې به راځي وای قیامت ته چې خبره ډېر نږدې سي الته یو څور دي چې د جال چر اشکار سي هغه د دجال په وخت کې بیا يهود یو څه قدرت پیدا کی مګر هغه یې څلوېشت ورځې دي بالا نه دي دغه نه کتر قوت دی په هغه وخت پیدا کی و با او دی رجوع وکړه بغضب فغضب سره من الله د الله د طرف د الله د طرف څخه پر دې باندې بار غضب وسو
د غضب بیان بنا برای بیا پسره چې بل ځای چې په دې کې باره بزوګیان او خنزیران الله تعالی پکې پیدا کړه مسخه یې پر جاری کړ او با او دوی رجوع وکړه منه حقدار رسوله په چا په کومه خبره حقدار رسې بې غضب په غضب سره من الله د الله د طرف نو دا ولې دا رقم سوه چې ذلت پر دوی ووهل سو دا مسکره ته کښته والي چې په خپل دماغ کې ځان د انسان و درجې ته نه وکړي ځان کښته ګڼي چې زه خو هېچا اله نه یم او دلته دا غضب دا ونې وسو باندې علت ته اوس به نو ښه متوجه شي ذلک دغه کار چې د دوی سره وسو که ذلت و که مسکنت دي که دا غضب دي بانهم بې په سبب سره د دې وسو چې انهم دوی کانو وه یکفرونه دوی کفر کاوه بې آیات الله د الله په آیاتو خو چې موسی علیه السلام به د الله آیاتونه ورته ویله ده به ګر سره پیشې کړ شاید دا رقم دی له کافرو چې معنه وشي مهل هغه نبي ورته ویله چې دا کجې ته ورځي بره به تاسې داسې رکوع خشوع کوئ دوی څنګه استهزا کول دی فرکن اټس کې دی ویل دغه رقم یاد کجې داسې نو نه وشه ده په خبره سر نه و خلاص خو په خبره سر خلاص و هغه ډوی عادت به ده پیس خله هرهارې دا عادت ویل ته دا رقم یاد اکثره دغه رقم کړ نه الله دلته دغسې وایي خو دوی کفر انکار کوه بې آیات الله په آیاتو سره د الله تعالی ويقتلون النبيين بل عمده لو كارت دي ويقتلون دي وجل النبيين نبيعنا وجل بغير الحق بلا حق سخ نو فديك خم درتول شمال تلور زر النبيان بكش كلام مبعوسيو نو فدا چدي وجل علاق جمع ذكر كش النبيان وجل كعداد القران ندي ذكر كدي في روايات كراسي واي فيوا ورز سليوش نبيان علال فيوا ورز ولی خو هغه به نصحت ورته کوه چې هلکو دا ګناه ده دا مه کوئ موسی علیه السلام که وفات سوی دي خو دا نور نه بیانې تاسې حرام ولې کوئ بلی ورځ سره کښېنسته په دې اوسه ولاکه موږ پر شیله خوند واخلو ولاکه یا پر سروز خوند واخلي ولاکه یا پر واده خوند واخلي ولاکه یا پر هلک خوند واخلي چې وینې پام کې نه یو درته ولاړې دا ناروا دي دا ناروا فضه به یمو نو څنګه به کوو بهرن سبا د خیر ارتال دی بس سبا داسې ارتال دی چې بازار بندې څوک به نه خلاصي حق نه لري اول به د نبیانو کار وکړو از سر وقتی چه سر آوه تا چڑه پلاس که بعد یه نبی در آزار که برای تراوزه در کور مختی علال که اول تا تراوزه سر ویرت چه علال که برای روس با داد سوک برای بیانه ایجده و که دامه که هدر زی برای روس با ازار خلاص که ارتال خاتم شد دخست کار دیو که علال دلتا دستی پا مجمال تو که ذکر و یقتلون النبیین او دی نبیان وشد دا بلا خبر و سر ازده که تالیبان تپاسیر چه چلی که و په دغه رقم نه دي قتل کړی سوی چې څوک دي حلال کړي مګر هغه نبي چې هغه د جهاد نه دي کړی د موسی علیه الصلاة والسلام په وختو کې دغه چې دا دی وخو جهاد ته نه ولاړه خو د الله ته په دې کې مبعوث و جهاد خو قوم نه ورسره تلي چې کوم نبي په جهاد امر سوی دي هغه ته دغه رقم د کمزوري مرګ اگر ته شهادت دي د کمزوري نه دي خو شهادت دي دي شهیدان سول مګر دغه رقم چې هغه نه لاس تړلی باره به علالی دا نه دي سوی غو نبیانو ته الله د غیرت ژوند ورکړی دي سوی دي په جنګ کې به شهید سوی او دغه چې دی د کور راباس لاسونه پښې ورتړي باره علالی دا ګرده په هغه نبیانو کې دا کار سوی دي چې هغو ته د جهاد امر الله عز وجل نه وکړي او جهاد یې نه وکړي نو دوی خو جهاد نه وکړي دوی دغه رقم چې د کورو مخکې حلال کړي او دغسې تر غرمکۍ پورې حلال کړي چې غرمکۍ دله څلوېښت نبیان نو دا وایي دستور دی که نبي څوک علالیي که د نبي وارث څوک علالیي وژني پر خیر پېښ ولاکه شي پر خیر پېښ ولاکه شي دا دستور قانون کښېښوه لکه پر دوی چې الله ذلت وتروپوي پسې ګوري په دا خپل وخت کې دا ځینې حکومتونه دي چې پر علماو پسې اوس چاډه راخیستې ده پر خیر دی پېښ ولاکه شي د هغه چا تر لاس به تېرېږي چې هغه دی امر کړی د حکومتونو د مسلمانانو اوس چې دغه مدرسې خرابوي د علما خرابوي بندخانو چې کشي زیری د چا په امر کې د دغه یهودو و نصاراو او دا پسې ګوري دغه د نن ورځ یې نقشه که د هغو خلکو در کېږدی کېر نه سوله او پښتانه وایي دا ژره به راخوري چې پلا مازې په دې را د جن خلک ختم کړي دا مدرسې په دې ختم کړي دا نظامونه یې وربدل کړي بیا به هغه پر راغورځي اوس چې د هر ملک دفاع کړې ده په هر وخت کې چې کړې ده اهلي جن کړې ده اهل جن کړی ده په افغانستان کې موږ ته تجربه وسوه د روسانو سره هم د دوی لکۍ غوټه وه چې ملک د بمبار لاندې چې دوی په هوا سوه چا لیدلي نه دي څوک په اروپا کې کښېنسته څوک په امریکا کې کښېنسته څوک چیرې کښېنسته ته وده چې ملک پر کراره سي بیا زه راځم ملک چې بیا اهل جن خلکو دغه چې ته بزګر بولې خو دغه خوراکي توپک راواخستي بیل چای راواخسته جهاد یې شروع کړي ملک چې دوی ازاد کړي بیا د ملک مالک پیدا شي په تیارو کې سره را روان موږ خو نو افغانان یو چې افغانان یې جوړ نه کړي بل بیا څوک جوړ اوس ورته وایي چې ته در وسه چیرې وې چې پر ملک باندې ورونه ورېدل وس بیا دغه رقم دی بیا به دوی غورځي اروپا او امریکا ته بځي خو در تېغ در هغو به خېږي دغه یې دستور دی دغه ځای دی چې الله پر دوی ذلت مسکنت ویلې مقرر کړي هغه علت یې تاسې ګوري الله پاک قرآن کریم کې څنګه صریح وایي ذلک ورته ګوري تورو ته ذلک دا مخکې کار چې ذلت دی که مسکنت دی که غضب دی دا ولې الله پر کړي بانهم په سبب سره چې دی کانو یکفرون کفر یې کاوه بآیات الله په آیاتو سره د الله
د الله په آیاتو کې راغلی ده چې د ښځې ستر واجب دی، فرض دی، پرده دی، کوي دی دا بې ستري باندې د تعلیم نوم یښی دی چې یا ښځه د تعلیم حق لري. اوس ورته وایه چې ظالمه تعلیم خو جلا شي، دغه بربنډه راباسي، دا تعلیم دی. نو دی د الله په آیاتو کفر کوي. پسې ویقتلون او دی وژل النبیین، نبیان یې وژل بغیر الحق، بحق یې وژل. دا دی بغیر الحق تورته به مونږ فکر یو. بغیر الحق دا معنی تا داسې لیدلی چې د نبی قتل دوه قسمه دي. یو قتل یې داره کم دی چې هغه په ناحقه دی، بل قتل یې داره کم دی چې پر حقه دی. کیدای شي په خبره پوه شو. مثال به زه درته ووایم. یو سړی وایي دوه نفره چې سره دعوا یې د ملا صاحب ته، ملا صاحب زما د دک مابینځ کې به د خدای حقه فیصله راکوي، د خدای حقه فیصله. دا خلک چې د خدای حقه فیصله یې دي، یعنې د خدای فیصلې دوه قسمه دي. یوه یې حقه ده، بل یې ناحقه ده. دا مزه تاکید کوي چې دا الله فیصله خو د حق موږ ته هغه حق فیصله راوکړه. دا نه معنی چې دا د خدای فیصله دوه قسمه دي، هغه نه اکه موږ نه غواړو، هغه اک والله یې راکړه. دلته هم دا د نبیانو قتل دوه قسمه نه دي چې ځینې نبیان چې ته وژنې نو پر اکه یې، او دا ځینې که دې وژلو نو ناحقه یې. نو چې دا ګرد هر نبي چې ته وژنې ناحقه یې، نو بیا د بغیر حق تورې څه کوي؟ دا خپل توسو وایي. دا د دې دپاره یې ورسره ویل چې دغه هر ګناهکار چې په هر وطن کې دی چې پټې په کور کې وژغی چې بابا دغه ملا په تا څه کړي په ما هېڅ نه وکړي، نو چې ولې دې وشي؟ بس دغه ملک ترکي و دغه شیم په نظر دی هم په زړه کې پوهېږي چې دا کار ناحق دی، بغیر حق. الله په دغه وایي چې دا د دوی په زړونو کې هم دغه رقم دی چې ولاکه ایسته قتل حق پر لرم، ولاکه د بمبار حق پر لرم، مګر کوم. نو دا الله د دغه دپاره ورسره وایي چې معنی ده بغیر حق، دا د دوی د زړو خبره ده چې معنی علما وژني دی په دغه خپل زړه کې هم قانع دی چې دا کار غلط دی چې زه کوم، ولاکه ښه کار دی چې کوم. کیدای شي په خبره پوه شو، او که په بغیر حق دا تقسیم کړي چې د ربیانو بر دوه قسمه دي، ځینې ځینې پر حقه دي ښه دي چې مړې کړي، ځینې یې ناحقه دي مې وژنه. دلته یې هغه بغیر حق وژله، معنی چې دوی حق نه پر درلودي، معنی هغه چې په حقه یې وژلي هغه خو پروا نه لري. هغسې خبره نه ده. بغیر حق دا معنی چې دا دی وژنې چاړه یې په لاس کې ده، حلالیي هم په خپل زړه کې پښیمانه دي چې دا کار زه په څه شي کوم کړي یې ځینې، خو فقط د ده شهوتو مخه نیسي. نو دی دا کار کوي، دغسې وایي. نو دوی به وژل النبیین، نبیان بغیر الحق بلا حق. اشد دغه د نبیانو وژنې به څنګه کول؟ ګورې د دې علت الله په سبایي پسې ورته ګوري، موږ تاسې مؤمنان یو. ذلک دغه کار چې بیا دی کاوه چې په آیات کافر څه دا نه منم، او دا چې دا نبی را چپه که دا حلال که دا نه منم، دا ولې؟ بما عصو، بما په سبب سره د دغه عصو چې دوی سرکشي و ګناه یې کولې. د ګناه سبب دغه دی. انسان بس لکه مچ چې یوه ګناه یې وکړه خوند ورکړي، بره پښې نورې ورنږدې کوي. مچ چې په اصلو کې مړ کېږي، دی د مرګ په نیت نه یې راغلی خوراکی وردوار د وې مازی باغه د خپل وربوز شونډک ورنیجه کم تاسو به ولر بره په جبه چخ ا دای چې پر اصل باندې یزې د مشو په چخ را خوند ورک بره وربوز نو کې پس ورنیجه چې تر غټ کپ ځنی وک وربوز چې پس په ولر سو بره هغه د شنګ چا دی دی کې دغه پس ولر سي کرا کرا وزرونه ولر سي بره عدالت مارکس ګناه هم دغه رقم د الله او بنی اسرائیل وردار خو دې د ګناه شو کنه ګناه کوله کوله ګناه تر اندازه کې رسو ګناه تر اندازه کې رسې پای دغه دی بره ته چې قران ګرځ منه نو خو ګرځ ولس بختر اړي چې چې ته قران منه په قران کې خود شو زو به ستر حرام ده نو کې وږي به دی به تاسو جواب وای دی بره ده فی لا قدم لا یان خبرې به ستر حرام ده به ستر کې ده حرام قران شریف کې خبر راغلی ما قران شریف په یلی ګوره دی کفر ته ودرېږي ولې د دا ګناه څه ودرېږي خو دی در هغه نه سي کېرېدلی په جوپو جوپو ښځې له چا زړه کېږي چې د لاسه یې ورکړي بابا دا خبره د ځانه سره قضاوت وکړي چې تا ته د مثال تر 200 پیغلې ښځې ولاړې لڅې دا څوک د لاسه ورکړي خو دا کالجو کې هر پرنسپل ته در 200 نه زر زر ښځې ورته ولاړې دی در دغه نه تېرېږي دا ګناه کې دی غوټه شو چې غوټه شو اوس دی د دې خبرې جواب ما ته څنګه راکړي زه هم قران خدای د ښځې بې ستري حرامه کړې دی باید سره راته وایي کدی راته چې و حرام ده نو خزه ورته دغه نه چې شي کبه لای په واخ ورته سمه پردا وکي په پرده کې راس دی دا کار کوي نیکی برڅه چې لکاستې خبر داده میراب خبرې نیم لا سپته په دې نه پېژي نو هغه دې د آیاتو کو پرته متوجې سو آیاتو په ورسته باره چې تور ته ټینګېل چې په خدای چې زه په تا د آیات ونه منم په تا عملې نه کوم مرګ ته دې متوجې نو دکد نه بیان سرکه شکه ولا کې مرته ولا ګناه څه وشو خبر او په ګناه کې تجاوز کاوه طالبان هیڅ خونه په پیژړي دلته مزالیکه وای مخکم زالیکه ذکر شو هغه مخکې زالیکه چاته اشاره او چې ذلت او مسکنت پر يهود ولي وال شو خو کفر کا په آیاتو دا لا او قتل د نبیان وای کا بغیر حق دا قتل د نبیان وای ولي کا او هغه کاری ولي کا دا غبي د ګناسه د خبره غبي د ګناسه سرچینه اخلي زالیکه دا ما په سبب سر د هغه وعصو چې دې سر کې شو ګنا کول کته ګنا خونه د نبی علی السلام امت تم کې دا یو سیر الله وای وکانو یعتدون د په ګنا کار نه کا په ګنا کې تجاوز کا
گناه خو آری او کی مستش گناه وی نکو مگر خوش گناه وی که خبر تبر رجوع کی علاه پاک خورات سوس و خو عاجز و اسمه معاف تجاوز یا داغ دی خپل پر گناه پش معنی روش کار کی سه گناه میکرده ده ملک تری کیور کم که گناه بوده پر خپل گناه دلایل یه اعتداء و تجاوز وای دی تجاوز پر خپل گناه کی کاو و کانو دی و یعتدون اعتداء تجاوز تر حد تر خپل اندازی ور بالا که دل توبه کی رجوع کر سره نک ورش دی وست توبه و باسی نو ته داغ نک چاپاره داغ سوچ در بیان سره مشتګریوان سو او دسی مشتګریوان چاغه پچاړه الاله ولا نو دا بیا جر رسم نمبر معامله و چاله عز و جل دلت ذکر کرده چاله فاق وی تو گوره ده دی زما منو سلوات و گوره اغ او بوت و گوره چه پر مقرر جاو ده ده طرف عکس العمل و گوره چه دی بادرنگ واری گندنی واری پا اغ غاره نباسی او جه کارکی و گوره چه ده نبیانو سر مقابله کی نو ده جه گوشتن ده دوغو احسانات و بدلخ چیش و خدا و چه ده نبیانو خبره منن جاوی شکر ادا کری مگر نیا کر ادا ده جر لسم نبر معامله ختم نو سپردش بیتم آیات بانی و دریدول و آخر دعوانا الحمدلله.